قسمت میں صاف میں کی منظور کے مولا زر گئے ملا دنیا سخا مغرور کے مولا قسمت میں صاف میں کی منظور کے مولا زر گئے ملا دنیا سخا مغرور کے مولا زر گئے ملا دنیا سخا مغرور کے مولا اللہ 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 الحمد للہ والصلاة والسلام على رسول اللہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم باب الشفعاء الحديث 78 بعد 200 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال جعل وفي لفظ قضاء النبي صلى الله عليه وسلم بالشفعة في كل ما لم يقسم فإذا وقعت الحدود وصرفت الطرق فلا شفعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا اللہ جل جلالہ دا ذات نہ شکر گزاریم چھے دا حدیث و دیو معتبر کتاب دا عمدۃ الاحکام سخا دیو حدیث پوڑن دی کولو حاضریم در سن زمان فو کتاب البیع کی شروع دی او باب الشفعی ترور سیدلو تیر پتیر باندی دا شفعی لغوی استلاحی معنا کو بیا دا شفعی دا اثبات دلائل او بیا حدیث تا ورزو چی کم پا دی باب کے صاحب دی کتاب را وڑے دے داغے لفظی معنی کو غریب الفاظ یا مشکل الفاظ داغے شرح کو اجمالی انظوری اڑان دی کو او ہاغا مسائلو تا ورزو چی پا حدیث کی پراتے دی اغا فائدے چی امت تا پا کی خیر دے داغے ذکر کو کہ پا مسئلہ کی سا مسائل اختلافی واغے تا کتنا کو دا اللہ پا فضل سارا روزو اولانی بحث تا شاغت الشفعی لغوی و اصطلاحی تعریف دے لفظ شفعتو بضم الشین و سکون الفا دا شین زمه دا پیش دے او فا ساکینه دا شفع او وایج و شفع لغتن الزوج قسیم الفرد شفع پا لغت کی جفتو توائی چی دا دا مفرد مقابل دے او دا سی جوڑی گی فاذا ضممت فردا الى فرد فانت شفعته یو فرد بل سر چی یو شی دیتا شفع ویل کی گی دا لفظ شفعی ام دا دینا خستل شوی دے زکا پا دے که دا شافع یا شفیع دا غواری چی دا خپل شریک اغا برخا چی اغا خرسا کردی دا پا بلچا دای دا خپل برخ سر یو زیکی نو پا دے که زم فردین الى فردین شو بید شفعی اطلاق پا اغا زمکا باندی کی گی اغا شی باندی چی سڑی پی ملکیت راشی اغا حصہ باندی چی شریک سا ملگری پا یو کار که او دای حسی دا دا برخی دی پی ملکی تی نو دا دغ شفعی تعریف بیداد شرعن پا غاول معنا بانده چی یزم حصت شریکی الى حصتی شافیغ چا تا ملکی گی چی دا شریک ملگری حسخ پلی حسی سر اوزی کی بل چا تا نپری دی لغت کے جدا معنی واخستل شنو معنی بے شرعی دا دا استحقاق الشریک انتزاع حصت شریکی ممن انتقلت الیه بی وزن زان حق دار گر زول چی دا شریک دے مثلا پا دزمکا کی زان حق دار گر زول دا آغا حصے دا شریک چاگا پا بل چا باندے خرسا کڑے دا دا غین راو باسی خرسا کڑے فا عوز باندے دا اگر تو فعوز انتقال شوی دا او دای دا زان برخ گرزی استحقاق الشریکی دا یو شریک حق گرزول انتزاع حصت شریکی ہی دراوستلو دا شریک دا حصی ممن انتقلت الیه دا چانا چاگیت انتقال شوی دا پا خستو بعوزین پا عوز سرا سڑای از مکا که شریک دا لس بس بی پنزه دیو دی پنزه دا بلی او دا لگی خپل پنځه بیس په چا خرڅی کی دا یو شریک کوئی چې دا زه چاته نه پریدم نو ځان حقدار حسابوي دغه حصے چې د شریک سره شریک وا د ملګری سره او وس د بل چا حصہ ګرځېدلې ده په عوض
مقابل پیسو کې هغه نه راوباسي او د ځان برخه جوړوي. په دې تعریف سره دا کار جایز دی د شریک دپاره چې هغه خرڅ شوی شی راوګرځي د ځان برخه کې خپلې برخه سره یو کې وایو. حدیث الباب په دې دلیل دی او اجماع د علماو ده په دې مسله باندې چې دا شفع چې ده دا جایز ده ثابته ده. شریک دا حق لري چې د خپل شریک ملګري هغه برخه راوګرځي د ځان حصې کې د ځان برخه وګرځي چې کومه د دې شریک ملګري په بل چا خرڅه کړې ده په عوض سره. بیا اکثره موضوع د دې ځمکې دي چې مشترکې تقریبا کورونه یې ځمکې دوکانونه یې ځمکه اموال غیر منقولو کې اکثره دا ثابتېږي. اگر که دا مسله وروسته راشي چې منقولات غیر منقولات دواړو کې شفه ثابته ده کالعقار لکه ځمکې او منقول مالونه لکه موټر دی موټر د چا شریک دی شریک خپله برخه خرڅوي نو دا شریک حقدار دی که نه دی دا منقولاتو نه انشاءالله مسله به وروسته واضحه شي. خو اکثره شفعه چې قرآن حدیث د هغې نه بحث کوي په غیر منقولاتو شیانو کې ده لکه ځمکه. شریک دی دا شریعت محمدی حق ورکړی دی ځکه چې طبیعت د شراکت دا دی او د انسانانو دا کمزوري چې یو شریک خپل شریک ملګري ته څه فایده نه ورکوي بغیر د ضرر نه. وکثیر من الخلطاء یبغي بعضهم على بعض ډېر کله د شریکان په یو بل زیاتی کوي مګر هغه څوک چې په شراکتونو کې شرعي حقوقو هغه په نظر کې نیسي او دا خلک کم دي. نو هر کله چې ضررونه عموما په انسانانو کې د یو شریک نه بل ته دا ډېر وو نو شریعت محمدي صلی الله علیه وسلم د شفعي حق یو شریک ته ثابت کړ چې ستا دا برخه زه اخلم بل سړی اخیستی نه شي هغه پیسې چې بل در کې هغه زه در کوم بل سړی دلته نه شریکوم ځکه چې د هغه نه وم بیا په ضرر کېم. نو شریک ملګری د دې بائع خرڅ شوی مال په مشتری باندې راګرځولی شي. نو هر کله چې په دې کې مصلحتونه نو قیاس صحیح هم بیا د دې تقاضا کوي چې شفعاء حق د شفعي شریک ته ثابت دی. شریعت محمدی ثابت کړی دی شرع ټول خیر دی برکت دی په هغه څه باندې امر کوي چې کې مصلحت د انسانان وي او د هغه څه نه انسانان لرې ساتي چې کوم کې ضرر وي نقصان پکې وي. نو شفیع خرڅ شوې برخه د مشتری د لاس نه په غیر د رضا د هغې نه اخیستی شي د وجه د مصلحت نه. نو ثبوت دپاره سنت حدیث شو اجماع د علماو شوله او قیاس صحیحه شو. قیاس هم د دې تقاضا کوي چې دا شریک باید د بل د ضرر نه محفوظي لا ضرر ولا ضرار او کله ضرر دفع کولی شي او ضرر نه محفوظېدلی شي چې کله شریک ته په مال کې حق د شفع ثابت شي. په دې رابطه کې بیا یو شفع د جوار ده یو شفع د شراکت ده دا مسله انشاءالله هغه وروسته راځي تفصیلي. شفع د شراکت دې ته وایي چې یو سړی لس بیس پې پټۍ اخیستی دی په دې لسو بیسوو کې دوه کسان شریک دي یو شریک خپله برخه خرڅه کړې ده په بل چا نو دا شریک ورته وایي چې وروره دا زه تاله نه در کوم زه اخلم په خپله. نو هغه دانیشي ویلی چې ما عقد کړی دی ما لیکل کړي دي ما پیسې ورکړي دي د شراکته شفع ثابته ده. شفع د جوار دی ته وایي چې یو کلی دی قریه ده یو پټی پکې دی یو دی بل پکې دی بل دی یو پټی خرڅېږي بل ځای نه یو سړی راځي دلته ګاونډي جوړېږي د نورو خلکو نو آیا شفع د جوار ثابته ده که نه ده؟ دا ګاونډي حق لري چې دې سړي ته وایي دا پټی په چا نه شي خرڅولی کمې پیسې چې بل سړی در کوي هغه زه در کوم. دا مسله هم هېڅ نه وروسته راځي خو حدیث کې چې موږ پکې دا شفع د شراکت ذکر کېږي. رضو اول حدیث در بیان نرستو در حدیث لفظی جباره که والحدیث الثامن و السبعون بعد المئتین دو سوا تأوی یم حدیث عن جابر ابن عبدالله رضی الله عنهما قال جابر چه در عبدالله رضی الله عنهما زویده در روایت که قال فرمای جعل النبی صلی الله علیه وسلم وفی لفظ قضا النبی صلی الله علیه وسلم. راوی چې کله دا سند ذکر کوي نو د جابر صاحب الفاظو کې دوه الفاظ راوړي یو کله وایي چې جعلې ویلې دی د جابر صاحب وایي چې رسول الله جعله یعنی جابر صاحب لفظ د جعله استعمال کړی یا لفظ د قضا النبی صلی الله علیه وسلم فی شفاعته قضا استعمال کړی
نو په دې سره اختلاف د متن ته اشاره ده. یا د جابر چې کله نسبت د دې فیصلې کوي په دې الفاظو کې اختلاف دی د رواتو. یو راوی وایي چې جابر صاحب جعله لفظ استعمال کړ او بل لفظ کې راځي قضا. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ګرځولې ده شفعا، یعنی اعتبار ورکړی دی شفعی ته، حق د شفعی ته فی کل ما لم یقسم، په ټول هغه مالونو کې چې تقسیم شوی نه وي، یعنی د شریکانو په منځ کې پاتې وي. یو پټی کې ورونه شریکان دي، دوه سوداګر پکې شریک دي، تقسیم شوی نه دی. په دې کې اعتبار نبی علیه السلام شفعی حق ته ورکړی دی، حق د شفعی ته. یا لفظ د قضا استعمال شوی دی چې قضا نبی صلی الله علیه وسلم رسول الله فیصله کړې ده بشفعتی، په شفعه باندې، فی کل ما لم یقسم، په ټول هغه مالونو چې تقسیم شوی نه وي. کومې ځمکې چې تقسیم شوی نه دي د ورونو ترمنځ، د ترونو زامنو ترمنځ، د شریکوالانو ترمنځ، او په دې کې شریک لګېږي حق په بل چا خرڅوي بیرون، نو دا شریک حق لري چې د هغه نه بېرته واپس کړي. رسول الله دا فیصله کړله چې دا د حق دی، ولې د هغې په مداخله کې دلته راتګ کې ضرر دی او شریعت چې دی ضرر دفع کړی دی. دا په غیر د رضا د مشتری نه کولی شي چې دا د شریک برخه دا سړی واخلي که د مشتری خوښه یې کني. فاذا وقعت الحدود، بیا رسول الله وایي چې کله حدود واقع شلو، یعنی معنا تقسیم راغی په مابین د شریکینو کې، حد در چا معلوم شو، وصرفت الطرق، او لارې جدا جدا شولې، دې پټي د لار ادا شو او دای لخته شو، او شراکت د شریکینو ترمنځ وشو یا د شرکاو ترمنځ، فلا شفعته، بیا حق د شفعی د شریک نه ثابتېږي، ځکه چې تا خپل حق بیل کړی دی، نور د هغه مال دی او حق دی چې بل چا یې خرڅوي خرڅولی شي. دوه کارونه وشو، حدود معلوم شولو او لارې د پټو او لختي د پټو معلوم شولې، حق د شفعی باطلېږي چې کله مال شریک وي د شریکانو ترمنځ. دا صریح حدیث دی. امام احمد بن حنبل وایي په باب د شفعی کې دې حدیث نه صحیح حدیث مونږ پیدا کړی نه دی. امام بخاری او امام مسلم اتفاقی صحیح حدیث دی چې د دې په تخریج اتفاق کړی دی، ځکه په کتاب د عمدۃ الاحکام کې داسې حدیث نشته دی چې هغه د صحیحینو نه په نورو کتابونو کې موجود او صحیحینو کې نه وي. دا حدیث لفظي ژباړه وه. دویمه خبره او بحث په دې کې د غریب الالفاظو دی، نو په دې کې دو الفاظ مهم دي چې شرح شي. وقعت الحدود، وقعت په معنا د عینت، پټی جدا شو، حدود معلوم شو، لس متر په لس کې دا شو، سل په سل کې دا شو. حدود جمع د حد ده، مراد دینه ما تمیز به الاملاک بعد القسمه، هغه شیان ته مراد دی چې ملکیتونه د تقسیم نه وروسته به جدا کیږي، حدود دې ته ویل کیږي. پوله واچول شي، یا میخونه ټک وهل شي، تیږې کیښودل شي. او دویم لفظ پکې صرفت الطرق دی، بضم الصاد وکسر اللاء المثقله، صاد فیش دی، کسره رابنې کسره ده، صرفت د صرفت په معنا د بینت، چې کله بیان واضحه کړی شو لارې، صرفت معنا بینت الطرق، کله د مصرف لارې د تګ راتګ او لارې ښکاره شولې، بیا حق د شفعی بیا ختمیږي باطلېږي. منطوق الحدیث داره چې رسول الله شفعه په شراکت کې ثابت کړی ده، شریک دفاره چې کله یو شریک خپله برخه په بل چا خرڅه کړي، دا بل شریک حق لري چې واپس یې کړي. دویم منطوق د حدیث داره چې کله شراکت ختم شي په ځمکو کې او عقاراتو کې غیر منقوله مالونو کې، حدود او لارې د هر چا معلوم شي، نو د شریک حق د شفعی باطلېږي، بیا حق د شفعی ختم شو. حدیث اجمالی انزوره په سلیسه ژبه کې دا دی چې شریعت محمدی صلی الله علیه وسلم د حکمتونو تقاضا دا ده چې هر چا ته حق ورکی، عادل وکی، ضرر او شر دفع کی. د دې غایې ته د رسیدو په خاطر باندې شریعت محمدی خاص احکام، اوچت قیمت والا احکام دا ټاکلی دي. نو هر کله چې د مسلمانانو د شراکتونو نه په مالونو کې لابودی و ضروری و چې دا شراکتونه وکړي، ځکه ډېرو ګټو ته په غیر د شراکتونو سړی نشي رسېدلی، نو یو سړی د یو شریک په ملګري په شراکت کې په ځمکه کې راضي دی، خو دا چې بل سړی دسه شریکېږي هغه ورته معلوم نه دی چې دا مضر دی نه دی، د ضرر نه یېرېږي، او فکر یې دا دی که دا برخه زما د دې شریک ملګري د بل چا لاس کې وغورځېږي زه به په عذاب شم، ما ته به ضرر ورسوي،
نو دا یو ملګری لګي په غیر د مشورې نه او په غیر د سړی د خبرولو نه خپل برخه په بل چا خرڅ کی د ځمکه او دا شریک ملګری به خبر نه ده نو دغه دا دوه صورتونه دي چې به راضی کیږي نو دا برخه د شریک د مخکې شریک دا وسی بل سړی شریک شو او کچر ته ناراضی کیږي نو اعتراض وکي چې وروره دغه برخه چې تا خرڅ کړی دا په لس لکه روپۍ دا زبل چا ته نه پرېږدم بل سړی دلته ځان سره نه شریکوم د نورو د شراکتونو د بل چا نه ماته ضرر دی اسلام ضرر چیرې دفع کړی دی ماته حق را کړی دی دا برخه په دق روپو باندې زه اخلم نو د دې بائع او د دې مشترکه خوښه یو کنی دا شریک کولی شي چې دا خرڅ شوې برخه راوګرځي او د خپلې برخې سره یو ځای کړي خو هر کله چې د دوو شرکا او شریکانو تر منځ تقسیم په پټی کې وشو لارې جدا شولې حدود معلوم شولو او وروستو د هغې نه دا خپله برخه خرڅوي بیا مخکنی شریک چې په مال کې شریک اوسې برخه جدا شې ده دا راپاسیږي حق اعتراض د شفعي کوي نو رسول الله وایي چې بیا اعتراض د شفعي نشي کولی شراکت په ختمېدلو د لارو په معلومېدلو حدودو په معلومېدلو باندې حق د شفیع د شفعي دا ختم شو حدیث نه څو مسلې راوځي چې دا درېمه زیات څلورمه مسله شوله اجماع د علماو په دې ده چې حق د شفیعي شریک ته ثابت کړی دی او د علماو د اجماع ثبوت او اصل هم دا حدیث دی نو اوله فایده موږ ته دا وشوله چې دې حدیث موږ ته د شفعي ثبوت راکړه چې حق د شفعي شریک ته ثابت دی چاته نه دی اخیستی نو څوک ته اخیستی شي دویمه مسله دا ده چې افتدا د حدیث دا موږ ته خبرداری راکوي چې حق د شفعي په منقولاتو کې دا هم جایز دی ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم لفظ منقول او غیر منقول نه دی ګرځولی قضا النبی صلی الله علیه وسلم بالشفعتی فی کل ما لم یقسم ویلی دی هر هغه مال چې هغه شریک وي او تقسیم شوی نه وي خو سیاقه یخصها بالعقار خو سیاق د حدیثه د دې تعمیم د عمومه او اخر د حدیث د دې خبره تقید کوي چې فی کل ما لم یقسم نه مراد هغه عقارات دي ځمکې دي هغه مالونه چې یو ځاینه بل ځای ته نه نقل کیږي ذکر وروستو الفاظ راغلي چې فاذا وقعت الحدود وصرفت الطرق نو لارې پکې تعینېدله حدود پکې ټاکل دا په عقاراتو کې په ځمکو کې خو لیکن علماو دا هم دغه کړی دی چې بوټي په بوټو کې هم شفع حق ثابتېږي په کورونو کې هم ثابتېږي ځکه کور هم په ځمکه ولاړ وي او بوټي هم په ځمکه باندې ولاړ وي کور او بوټي تابع د ځمکې ده په دې کې هم حق د شفعي ثابت دی د حدیث د وجه نه درېمه مسله او فایده په حدیث کې تكون الشفعة في العقار المشترك حق د شفعي د شریک دپاره ثابت دی په هغه ځمکه کې چې هغه مشترکه ده او تقسیم شوی نه ده او حدود معلوم شوی نه دي او نه پکې لارې تعین شوی دي د هر چا د تګ د راتګ نو حق د شفعي شفیع ته ثابت دی ولې دا شریک او شفیع چې دی د ضرر د بل سړي نه یریږي او څلورمه فایده په حدیث کې دا وشوله چې هر کله حدود واضحه شولو لارې ښکاره شولې نو حدیث په دې باندې خبر راکوي چې فلا شفعته بیا شفعه ختمه شوله ځکه ضرر ختم شو هر سړی خپل پټي ته په خپله لار باندې راځي سرک باندې راځي د دې وجه نه چې کله حدود او لارې معلومې شولې نو په دې کې حق د شراکت دا شفعي ختمیږي نو شفعه د جوار کې چې کم کورونه د ښاروالۍ مطابق تقسیم شوي دي د هر چا لار معلومه ده عمومي سرک یې لري نو علماو دا قول هم کړی دی چې د ښار په کورونو کې شفعه نه ثابتېږي چا چې کور واخیسته شفیع نشي کولی چې دا کور د شفعې د وجه نه په حق د شفعه د مشتري نه بیرته راوګرځي ځکه دې کې د هر چا حدود معلوم دی او د هر چا پولې معلومې دی او دلته دا د کورونو مسایل ټول په ښاروالۍ کې تثبیت دي د هغې صفتونه او د هغې قانون او د هغې مادې پکې پرتې دي لارې معلومې دي فینځمه خبره دا ده چې دا حدیث خو پخپله دلالت په دې کوي چې شفعه د جوار دا ثابته نه ده د ګاونډیتوب شفعه نه ده ثابته ځکه چې حدود کله رالو لارې معلومې شي ګاونډیتوب شته خو شراکت ختم شو او شفعه د شراکت دا ثابته ده
شفع پاغ مالونو که شفی حق لري د شفعی چې کم تقسیم شوی ندی او یو شریک لگی خپل برخه په چا خرڅ کی خو چې کله تقسیم کړي شو لار معلومه شو حدود وټاکل شو حق د شفع باطلیږي د جوار شفع هم باطل شو د حدیث د وجنه ځکه چې لار سره خو جوار د منځ نه ځي حدود سره خو جار د منځ نه ځي ګاونډیتوب د منځ نه ځي او رسول الله وی چې کله حدود معلوم شو حق د شفع ختم شو سره د ثبوت او سره د ثبوت د جوار نو دا حدیث شفع د جوار چې دا باطلی وروسته اختلاف پکې دی د علماو او د جانبیانو له طرف نه دلایل دي انشاء الله تعالی په هغې به لږ شا د بحث وکړو شپږمه مسله دا ده استدل بعض العلماء بالحديث د دې حدیث نه بعضې علماو دلیل نیولی دی على ان الشفعه لا تكون الا في العقار الذي شفعه چې ده ممکنه نه ده مګر په هغه عقاراتو کې ممکنه ده په هغه ځمکو کې چې هغې کې تقسیم امکان لري خو تقسیم شوی نه دي او کوم ځمکې عقارات چې د تقسیم امکان نه لري تقسیم نه قبلی نو په دې کې بیا دا مسله نفع ته محتاجه نه ده دا خو په هغې ځمکو کې چې مالم یقسمی تقسیم شوی نه دي او تقسیم امکان لري نو حق د شفع کې ثابت دی او کوم شیان چې په هغې کې تقسیم امکان نه لري نو دا حدیث هغې ته شامل وی نه دی او دا مسله لږه اختلافي ده وسيأتي الخلاف فيه إن شاء الله تعالى وما مسألة هذا أو فائدة بحديث كغد هذا چه ثبوت ده شفعي ده فارة ده شريك چه استحق ده شفعي اشتده چه لده اخبر شريك نده ده برخرا وگرزه ده وجه ده ازاله ده ضرر نه چه تاته ضرر ده ده برخرا ببل چه خرزه شوه ده بل سره تاسه شريكيگي گاون تا ده رازي او تا ده اغنه ضرر گوره ضرر ممکنه ده د دې وجه نه شارع تا ته دا حق در کړی دی چې د شریک دا برخه دې ته واخله او بل ته یې مه پرېږده نو ثبوت د شفعي د وضع د ازالې د ضرر د شریک نه شوی دی د دې وجه نه حق د شفعي دا مختص په عقاراتو پورې هغه مالونه چې هغه نه نقل کیږي ځمکې د یو ځای ته بل ځای ته وړل کیږي نه او د شراکت دا مودم په دې کې غځیږي زر خرڅیږي نه هر چې منقولات شي نه دي عقارات نه دي یو ځای نه بل ځای ته نقل کیږي او په بازار کې په اسانه خرڅیږي نو پای کې ضرر اسان دی خپله برخه چا خرڅه کړې ده نو ته به مسته خرڅه کې بیا د هغه نه واخلې مسله به حل شي او هر چې ځمکې نو هغه داسې نه دي نو فلهذا شارع شریک ته د شفع حق ثابت کړ په عقاراتو کې ځکه موده اوږده ده او ضرر یې ډېر دی او په منقولاتو کې ثابت نکله ځکه چې ضرر اسان دی او ځان ته زر خلاصولی شي دا د حدیث هغه فواید وو چې ستاسو په وړاندې باندې ذکر شلو د حدیث په دویمه برخه کې څه بعضې مسلې دي اختلافي نو په راروان درس کې به د هغې انشاء الله تعالی تفصیلي بیان وشي د الله جل جلاله نه په دې باندې د عمل کولو توفیق غواړو د راروان بیان او د درس توفیق او عمر غواړو چې الله موږ ور ورسوي او داغه توفیق راکې چې صحیح بیان وکړو زمونږ درس هم دومرو امید ده چې علمی فایده به درته کړی وي او تاسو به استفاده کړی به چې تاسو په حضور کې د نوی درس سره راځم تاسو په لوی او بخون کې رب باندې سپارم اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم قسمت میں صاف میں کی منظور کی مولا زر گئے ملا دنیا سخا مغرور کی مولا زر گئے ملا دنیا سخا مغرور کی مولا اللہ اللہ اللہ